ځکه دې مجلس مقصد دا دی چې الله څنګه راضي کړو. اول سړی به کوشش کوي د الله د رضا، دویم د مسواک اهتمام، دریم د خوراک او څښاک نه وروسته الحمدلله، څلورم لمونځ کول، پنځم زکات ورکول، شپږم اخلاص په ځان کې پیدا کول، اووم د مور پلار په رضا کې رضا، اتم د الله رضا په هر چا باندې مقدم ګڼل، نهم د مصیبت په وخت کې رب العالمین له التجا، لسم رضیت بالله ربا دا کلمات ویل، یولسم الکلمة الصالحة یسته کلمې، دولسم ګاونډیانو نه خوشاله کېدل، دیارلسم رب العالمین په محبت باندې راضي کېږي، څلورم بس دې آیت کې ویلي کنه